د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار د حکومت د رسنیو په مرکز کې یوې خبري ناستې ته د وینا پر مهال وویل چې زلمی خلیلزاد کابل ته د سفر پر مهال د سولې په اړه کومه خاصه خبره نه درلوده، بلکې له حقانی شبکې سره د دوو یرغمل شوو پروفیسرانو د خلاصون په اړه د همکارۍ غوښتنه کړې. حمدالله محب وایي د افغان سولې په برخه کې د متحده ایالاتو ځانګړي استازي سره په سوله، حکومت او نور مسائلو باندې هیڅ ډول بحث نه دی شوی، بلکې دا داخلي مسائل دي چې په اړه به افغان حکومت تصمیم نیسي. او په خبره چې کمیسون د انتخاباتو په نتایجو کار کوي او دا نتایج به د خلکو د رایو پر اساس وي. خلیلزاد راتګ افغانستان ته د سولې په اړه باندې کومه خاص خبره نه درلودله، دوی یو واضح منډیټ لرلو او هغه د هغه دوه نفر پروفیسران چې د حقانی په شکنجه کې وي د هغوی د رهایي په هکله باندې غوښتل چې خبرې وکړي او همکاري د همکاري غوښتنه وه. په سوله باندې دلته هېڅ نوه خبرې نه دي شوي او نه د افغانستان په حکومت او په نورو مسایلو باندې. دا زموږ داخلي مسایل دي، هغې مسایلو کې حکومت د افغانستان خپل تصمیم نیسي. موږ په دې آخرو کې انتخابات کړي دي، خلکو رایې ورکړي دي، کمیسیون په د انتخاباتو په نتایجو کار کوي. هر نتیجه چې کېږي هغه به د خلکو د رایو په اساس باندې. حمدالله محب وایي تر هغې چې پاکستان ونه غواړي طالبان به د سولې موافقه ونه کړي، او که چیرته توافق ته هم ورسیږي جګړه به دوام پیدا کړي، ځکه داعش به د طالبانو ځایناستی شي. دی وایي د متحده ایالاتو او طالبانو د مذاکراتو پر مهال اطلاعات حاصل کړي وو چې د ملا ذاکر په شمول یو شمیر طالبان له داعش سره یو ځای شوي وو. طالبان یو لاس نه دي، دوی په جنگ باندې کنټرول نه لري. د دې اطلاعات هم شته چې بعضې عمده قومندانان د طالبانو د داعش سره یو ځای شوي دي. نو که چیرته خبره د دې وي چې موږ طالبانو ته یو امتیاز د دې ورکوو چې د مذاکراتو په وخت کې، مهمه دا ده چې اول دوی خپل ځان ثابت کړي چې دوی څومره کنټرول لري په خپلو قومندانانو او جنگجویانو باندې. نو د دې دپاره دغه شرط ګمارل شوی دی، دا د سولې د ځنډولو هدف نه دی. هدف یې دا دی چې طالبان ځان وکړی شي چې خپل هغه کنټرول ثابت کړی شي. نو زموږ پیشنهاد د یوې میاشتې د اوربند دی. نوموړی وایي چین د افغان حکومت په غوښتنه د بیجنګ بین الافغاني ناسته ځنډولې ده، او دا ناسته به د جمهوري ریاست د نتایجو تر اعلان وروسته ترسره شي. محب وایي چې حکومت ته سوله په افغانستان کې د جګړې د ختم په معنا ده، او که جنگ پای ته ونه رسیږي نو سوله به بل ډول تعریف کړي. یو غوښتنه چې موږ درلودله د چین د حکومت هغه دا وه چې کیدای شي دغه اوسنی زمان د دې شي لپاره مساعد نه وي، د انتخاباتو نتایج معلوم نه دي، بعضې د دې په دې اوس وخت کې مستي کوي. موږ صبر وکړو چې د انتخاباتو نتایج معلوم شي، بیا اشتراک وکړو، کیدای شي ښه نتیجه یعنې بهتر نتیجه ورکړي. ما صلح به معنای عزیز که جنگ باید در افغانستان ختم شود، و اگر جنگ ختم نمیشه افغان حکومت وایي د سولې په تړاو مادیزه طرحه یې له متحده ایالاتو، اروپایي ټولنې او یو شمېر نورو هیوادونو سره شریکه کړې ده.